بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو ملګرو، زم جنوی تاسو په خدمت کې حاضر یم. دې وخت کې زه یو کلی کې ما چې د دې کلی نوم دی ملازی. ملازی زما پیدایشي کلی دی، زه دې اوسیدونکی یم. زه دې وخت کې په ملازو کې ولاړ یم، او ملازی د مترې او د ریګي په منځ کې یو کلی دی، او د پشاور یونیورسٹی او د تاکال په شا باندې دا کلی ډېر پخوانی کلی دی او ډېر غریب کلی دی. دلتا اپنی مدد آپ یو مدرسہ جوڑی گی، یو جماعت جوڑی گی، پکم کے بچے معصومان سبق ہوئی، حافظ قرآن پہ جوڑی گی، او دلتا منز کی گی، دا جمعی منز بکی گی، دا اختر منز نہ بکی گی. نو دا کلی دے من کرو را پاسی دی دی او پدے مدرسہ کے پل طرف نہ کومک کئی چندے واڑی زما خوا کے ولار دے زما مشر دے فرید ماما مونگ توایو زمو پکلی کی دے دے حوالے نہ ڈیر زیات مشہور دے دا فلاحی کرونا دے ڈیر زیات کئی زما خوا کے افتخار علی دے او دوی هم لکا فلاحی کرونا ڈیر زیات کئی او زب دوی تخواست کوما چی دوی هم تا سر یو سو خبریو کی نو زب فرید تخواست کوم چی فرید ماما تا سر یو سو خبریو کی. سلام علیکم. نوی ستاسو دیر مننا چی تاسو مونگ راغی او مونگ مجاد کو علام بخوک مان خوشحال کا بزوم د کړي دا حالات ډیر غریبی ده، او دغه مدرسه د افس او د ترجمې د ماشومانو لپاره الله چا جوړ کړی ده، او په دې کې د شانه چې څومره مسکیږي آیا هغه تاسو دی وي که داسې مټي که دا سریه وي که خښته وي که نقدې پیسې وي په هر حال به د دغه شي ضرورت دی، او الله تاسو نه درکړي د الله په لار کې خرچ کړي دا تر عمر عمر پورې صدقه ده، د دې رجسټر تر کرامت پورې هم نه بندیږي چا چې په دې کې څه وکړ لکه چې څنګه وي د مرغۍ دومره جالې عمره ځای پکې چا جوړ کړو الله رب العزت والله په جنت کې یو غټ محل جوړ کړي. نو بس دغه دومره ستاسو ته خواست دی، الله م خوشحاله کړه. مننه فرید ماما، الله جو کې چې سا دا خبرې زموږ د ملګري اور یو یې په مننه وکړي. افتخار علي ته زه خواست کوم چې دوی ته سره یو څو خبرې دې حق لرو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. الحمد للہ زم پکلی کی پری محلہ کی مسکن آباد محلہ کی دا مدرسہ مسجد سنان بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نم باندھے دا، اور دیکھ منگ چکم دے بیسمنٹ نکاح شروع کرے بنیاد نکاح شروع کرے دے مخیر حضرات تزم چکم دے التماس دے درخواست دے چپدی کی مصر پورے پورے شرکتوں کی ہم پدی طریقہ سے چھ دے لس روپے شل روپے یا سونا چاندہ چاندہ ہو سکے گی نو هغه چې کوم پکې خپل دغه وکي. حسین خان ما سره ولاړ دی د هم لکه د مدرسه کې په دې جماعت کې ډېر لوی لاس دی، هغه که هر حواله نه دی زما خیال دی د جماعت خزانچی هم دی او ځای په ځای دی لکه د دې لپاره چنده غونډۍ. نو حسین خان ته مې خواست دی چې دی یو څو خبرې. السلام علیکم. بس مشرانو خبرې وکړي زما ضرورت هم پکې رانو خو بیا هم دې مطلب څه خبره تر وکړو. موږ هر وخت ډېر غریب خلک یو ډېر کومک ضرورت تیرا تھا، مہربانی ہوگی جی کم از کم دی کمی خبر ہوگی لگا دا انگام انگام زر زر تھا دا جماعت دا دی چی کم از مکا دا دا زمونگ یو مشر دے ہدایت اللہ دا دی کلی دے آگا با کف کڑی دا او زمونگ دا ملگری شیر محمد دے اتخار علی دے حسین دے او دی چی دے پا دی کی آگو سرم رستا کی نور ہم زمونگ ملگری ڈیر دی مارے نمون در رزی خپل طرف نه د دې جماعتو درولو کې خپل کومک کوي. زما هغه ملګري کوم چې د ټلویزیون دي کاغه په سوات کې دي کاغه په پټهله کې دي کاغه په افغانستان کې دي کاغه په دوبۍ کې په سعودي عرب کې دي هر ځای کې چې هغه دي په پېښور کې دي هغه ټول ملګرو ته کوم چې د ټلویزیون کتونکي دي یا کوم چې په ټلویزیون کې کار کوي هغه ټولو ته زما دا خواست دی دغه ملګرو ته چې را وړاندې شي او دې ثواب موږ سره ما سره مدد وکړي چې دا بنیاد چې کوم یې پټل شوی مدرسې دا روچت شي او خپل منزل ته ورسي د ثواب کار دی او بلکې دایمي د ثواب کار دی. دې نه علاوه چې کوم فلاحي ادارې دي هغو ته زما خواست دی په دغه ادارو کې زه چې کوم پیژنم هغې کې طاهر خان دی، الف خان شیرپاو دی، اصغر چیما دی او دو داسې ملګری دي چې دی یو د دې یو سټرګل دی د غریبانو لپاره. نو دا هم د دې غریبانو یو جماعت دی چې دوی سره مرسته وکړي چې ستاسو هم ثواب وشي او زما هم ثواب وشي.
باقی د دې کلی خلکو ته زما خواسته کم چستر خلک دي تکړه خلک دي هغو ته زما دا خواسته چې هغې دې روان شي او دې کې دې مرسته وکړي نو هغه وس ستاسو هر شکل یې کوي شي سیمټو پیسې کوي شي د خطې پیسې د سریې پیسې د شګې پیسې کم وسیع الله تاسو ته درکړی دی هغه وس استعمال کړي او د الله تعالی په دې نیک کار کې زموږ د ټولو مرسته وکړي زه مننه کوم د خپل ایډیټر او د خپل کیمرامین چې د کیمرې په شا ولاړ دی او هغه په دې ثواب کې مو سره حصېدار دی اسد خان د پلوسی دی او شکریا ادا کوم د پښتونیار چې زموږ دا ملګری موږ راولېږلو او دلته دا پروګرام سره کار کوي د سیر احمد پښتونیار پروګرام خاصې چې په خپل علاقه کې په بنډاله کې دې د سمنډه ترړو کې سواد کې میر افضل دی رفیق شینواری دی پټکې لگے خالد خان جاگیر ساحل بهر ځای کې چې کوم زموږ ملګري دی پېژندلو دي او دا ټول خاص دی چې دې کې موږ سره مرسته وکړي وسلام زموږ کوم ملګري چې په دې کار خیر کې موږ سره مرسته کول غواړي نو هغه دې موږ سره په دې نمبر باندې رابطه وکړي 0313 90 31 800